السلام علیکم ګرانو کتونکو. نن مونږه د سم سکن کیر د طرف نه راغلی یو او نن مونږ تاسو د پاره یو نوې ټریټمنټ راوړی دی او هغه یو هیر ټریټمنټ دی. مطلب چې هغه تاسو خپل د سر په ویښتو باندې یوز کولی شئ. دا د ریډ انین آیل ټریټمنټ دی او د دې سره د ټریټمنټ کې به مونږ ریډ انین واټر، ریډ انین شامپو او ریډ انین کنډیشنر به سټپ بای سټپ یوز کوو. او دا ټریټمنټ کولو د پاره مونږ خپل یو کلاینټ راغوښتی ده چې د چا د ویښتو څه مسلې دي. نو راځئ چې نه وګورو چې د دې د ویښتو څه مسلې دي. زما د هیر فال او د سپلټ انډز ډیره مسله ده او ماته لګي چې زما ویښتو کې ولیوم نشته او اوس چې څنګه وینټرز دی نو زما د هیر فال ایشو سٹارټ شو. اوس چې څنګه دی خپل وویل چې دا چې د دې د ویښتو ډېرې مسلې دي لکه سپلټ انډز، هیر فال، ډراینس، ډلنس، فریزنس او دا ټول هر څه به موږ د ټریټمنټ کې کور کوو. خو د دې د پاره به تاسو یو څو سیټینګز اخلئ. د دې اپلیکیشن یعنی کې اپلای کول دومره آسان دي چې تاسو دا کور کې هم اپلای کولی شئ. نو راځئ چې موږ سټپ بای سټپ خپل ټریټمنټ سٹارټ کوو. خو دا آیل ټریټمنټ شروع کولو نه مخکې به موږ سم هیر سینیټایزرز یوز کوو. څنګه چې تاسو ته پته ده چې کرونا بیا ډېره زیاته خورېدل شروع شوې ده، نو دا زموږ دپاره ډېر دا پریکوشن اخیستل چې دي ضروري دي. سم سینیټایزر یوز کولو نه پس به موږ ټولو نه مخکې خپل ویښته برش کوو چې زموږ ټول ویښته اوس به ټولو نه اول موږ ویښته برش کوو او چې دا بالکل ټانګل فری شي نو ټولو نه مخکې به ریډ انین واټر یوز کوو. ټولو نه مخکې د ریډ انین واټر یوز کولو فایده دا ده چې کله هم موږ بهر نه راشو نو زموږ د سکالپ ټمپریچر چې دی هغه د روم ټمپریچر سره ایکول نه وي. د دې لپاره چې هر یو پروډکټ یوز کولو نه مخکې ضروري ده چې موږ خپل د سکالپ ټمپریچر، روم ټمپریچر به برابر کو او هغې دپاره به موږ ریډ انین واټر یوز کوو. هغې دپاره به موږ د ریډ انین واټر په سکالپ باندې اپلای کوو چې زموږ د سکالپ ټمپریچر چې دی هغه د روم ټمپریچر په ایکول شي. د دې دویمه فایده دا ده چې کوم زموږ د سکالپ سیکریشن دی هغه به موږ د ریډ انین واټر په مدد سره ریموف کوو. د دې د اپلای کولو دریم فایده دا ده چې کوم د انوایرمنټ پولیوشن سره زموږ د سکالپ افیکټ شوی وي نو هغه به چې دی د ریډ انین واټر هیلپ سره موږ ریموف کوو. نو د دې ټریټمنټ فرست سټپ دا دی چې موږ به ریډ انین واټر سپری کوو په سکالپ باندې او هغې نه بعد چې دی چې زموږ د سکالپ چې کوم ټمپریچر دی هغه نارمل شي. د دې دپاره به موږ دا سمپلی په ویښتو باندې سپری وکړو. اوس به موږ په ویښتو کې پارټیشنز جوړ کړو او چې دی کې کله موږ پارټیشن جوړ کړو نو موږ به 3 ډراپس آیل چې دی واچوو. یو پارټ دپاره 3 ډراپس آیل اناف دي. اوس هم دغسې به موږ بل پارټیشن جوړ کړو او هر یو پارټ کې به موږ 3 ډراپس یوز کوو. اوس چې څنګه موږ بره پارټیشن جوړ کړ نو همدغسې به موږ لاندې هم پارټینګ کوو او هر یو پارټ کې به موږ 3 ډراپس آیل یوز کوو. لاسونو سره به مساج کوو. اوس مونږ به ټول سر باندې او سپلټ انډز باندې آیل ولګوو او دې سره به مونږ د دې د سپلټ انډز او د سپلټ انډز پرابلمز چې دي هغه به سالو شي. اوس به مونږ بالکل نرمو لاسونو سره سرکولیټري موومنټ مساج کوو او مساج به مونږ کلاک وایز او انټي کلاک وایز دواړه موومنټس کې کوو. اوس به مونږ پارټینګ شروع کوو او خپل د ګوتو مدد سره به داسې پریس کوو چې په دې پوینټ باندې به موږ پریشر ورکوو.
اوس به مونږ د دې په سر باندې یو ټاول ریپ کو. دا ټاول به مونږ ګرمو اوبو سره لږ لوند کو چې دا لږ ګرم شي. اوس به مونږ د دې د سر باندې ریپ کو. د سره به مونږ د دې ډی پینټریټینګ شروع شي. د سره به آیل د دې په وختو په پورس کې چې د ښه طریقې سره ابزورب شي. آیل پورس کې د ټولو د آیل پورس کې د تلو مطلب دا دی چې سانه وخته هم د دې وګرځیدل یا سانه هیر فالو مو شو. اوس به هغه چې دی ستاسو د هیر د سکالپ پورس کې چې دی هغه به کولا شي. د سره به ستاسو د ټریټمنټ یو ډېر بیسیک دا آیل لګول چې دی دا ستاسو د ټریټمنټ یو ډېره بیسیک حصه ده چې کم تاسو لازمی کوئ اور دا په خپل رزلټ لپاره ضروری دی چې تاسو به کم از کم 6 hours لپاره دا آیل اپلای کوئ اور دا به تاسو دا نه سات لپاره راپ کوئ چې د دې ټاول ټمپریچر هارت نه واپس نارمل شي یا دا د روم ټمپریچر په برابر شي. هغې نه بعد به مونږ دا ګولا کو. د دې سټپ فایده دا ده چې کم پور زمونږ سکالپ بند شوی وو یا د کم د وجه نه هیر فال کیږي لګیا د پروسیجر سره به پور زمونږ ګولا شي او زمونږ د ویښتو گروث به دوباره نه شروع شي. اور دا ښه رزلټ لپاره ضروری ده چې مونږ دا آیل 4 weeks پورې یوز کو اور په الټرنیټ ډیز باندې د دې شیمپو اور کنډیشنر هم په الټرنیټ ډیز باندې یوز کو. د سره کم از کم 4 weeks لپاره چې د 4 هفتو لپاره لازمی به یوز کوو. اوس مونږه ټاول ریموو کو ځکه چې هغه بالکل هم د روم ټمپریچر ایکوال وو. اوس مونږه د دې وخت لاندې کو. اوس لاندول نه پس چې کم شیمپو مونږه ډایلیوټ کړي وو هغه به مونږه د دې په سکالپ اور وختو باندې اپلای کوو. دا شیمپو چې کم یوز کوو هغه هم د دې د ټریټمنټ حصہ ده چې کم ریډ انین شیمپو ده اور هغه د هربل ایکسټریکټ نه جوړ شوی دی چې کم سره به ستاسو هیر پرابلمز لکه چې فریزنس، ډراینس، سپلیټنس د دې سره به هغه ریسټور شي. اوس دا زموږ لاست سټپ دی چې کم کې به مونږ د سامس هیر فوډ یوز کوو. د سره چې کم تاسو وخته نریشمنت چې کم تاسو لوز کو هغه به تاسو د هیر فوډ سره ملاويږي اور د سره به تاسو وخته شایني شي اور چې کم ډلنس د هغه به ختم شي اور چې کم ډیمیج دی هغه به ختم شي. اور شیمپو یوز کول سره چې کم پورس تاسو کولا شوی دی بیسیکلی هیر فوډ سره باغ تاسو هغه پورس چې هغه به واپس بند شي. د سره تاسو وخت ډیر سلکی او سموث بشي او تاسو په وختو کې ډیر یو هیلدی لوک ښکارېدل به شروع شي او تاسو د وختو والیوم هم انکریز شي. اوس به موږ دوباره پارټینګ وکړو او هر یو پارټ کې به کنډیشنر اپلای کو. تاسو به دا هر پارټ کې تاسو اپلای کوئ چې تاسو د لاس ګوته بالکل رننګ پوزیشن کې وي. د سره به چې سانه ډراینس تاسو په وختو کې هغه ختم شي او هیر فوډ په ښه طریقې سره خپل کار شروع کړي. دا کنډیشنر به تاسو په سکالپ باندې نه اپلای کوئ. دا به تاسو په سکالپ باندې نه اپلای کوئ. دا به تاسو صرف په وختو باندې په خطه پورې اپلای کوئ. اوس به تاسو لږ نه پس at least 5 minutes لپاره پرېږدئ. اوس دا مونږ په ټول هیرز باندې اپلای کو او دې طریقې سره مونږ خپل ګوتې به موو کوو په وختو کې. اوس د خپل کار پورا کو په وختو کې. اوس به دا مونږه واش کو. اوس تاسو کته چې کوم ریډ انین ټریټمنټ مونږه د دې په وختو باندې او کو د هغه ریزلټ تاسو وګورئ چې د دې په وختو کې چې کوم فریزنس، ډراینس او ډلنس وو اور شاین نه وو اوس څومره شاین دی.
د دې په وختو کې او څومره ټریټډ لګي د دې وخته او یو سیټینګ سره د دې په وختو کې څومره فرق راغو. نو که تاسو ریګولر 4 سیټینګز واخلئ نو تاسو ته بالکل د کیراټین ضرورت نه وي. څنګه چې تاسو کته شي چې ما د سامس ریډ انین ټریټمنټ واخیستو او زما وختو کې ډېر فرق راغو او زما وختو کې ډېر والوم راغو او سپیټنز هم کم شو او زه ډېر سټیسفاید یم. زه غواړم چې تاسو سره هم څه هیر پرابلمز وي نو تاسو ضرور دا سامس کاسمیټک هیر ټریټمنټ ټرای کړئ.